سلامونه احترامات خپل د وطن ټول افغانانو ټول مینوالو ته وایم. د مسافرې په اړه کې محترم هلال کګوال صاحب یو ډېر خسته شعر لیکل دی چې زما خپل هم دا شعر ډېر خوښیږي. او کم دوستان کم افغانان چې د وطن نه بهر ژوند کوي دا هغوی دپاره وایم. امید چې ستاسو د ټولو خوښ شي. ډېره مننه. یو خو یما مسافرا بل بی کسی دالا وچ شنڈی در پ در غریبی دالا یو خو یما مسافرا بل بی کسی دالا چشندے در پدرے غریبی دالا چشندے در پدرے غریبی دالا خپل سکن ورنا وجل کیږي زما دور دو دنا بل خواتا کور سوزیږي زما یو خپل سکن ورنا وجل کیږي زما دور دو دنا بل خواتا کور سوزیږي زما هلتا هاغا دلتا دغا بدبختی دالا وچ شنڈی در پدر غریبی دالا
هلال صاحب سوې تو خوشال کړې د غم جنو غم جن زړو نه یو زل د هلال سر قلاوال منظور سوالو نه یو زل تو خوشال کړې د غم جنو غم جن زړو نه یو زل هلال سر قلاوال منظور سوالو نه یو زل کندو رندو یتیمانو دا زاری دا الله وچ شوندی در په در غریبی دا الله یو خو یما مسافر بل بی کسی دا الله وچ شوندی در په در غریبی چ شل دے در پ در غریبی